بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو ستړي مشئ. زه نصرت الله میرزاخیل یم. تاسو اقتصادي پرمختګ خپرونه ګورئ. لکه څرنګه چې په جریان کې هستئ د اسلامي امارت له لوري د افغان پانګوالو د صنعتي تولیداتو لپاره شپږ ورځنی نندارتون په لاره اچول شوی. دا چې دغه نندارتون د افغانستان د تولیداتو لپاره څومره یو ښه بازار جوړېدی شي، غواړم د دې ونې اقتصادي پرمختګ خپرونه د همدغې نندارتون لپاره ځانګړې کړم. نور حال په خپرونه کې راسره وګورئ. په پلازمینه کابل کې د صنعت اونۍ څلورم ملي نندارتون پرانیسته او له کورنیو تولیداتو څخه د حکومت او خصوصي سکتور په ملاتړ ټینګار. د ریاست الوزرا مرستیالان وایي اوس مهال افغان صنعت د سیمې په کچه سیال او اسلامي امارت ژمن دی چې د خصوصي سکتور څخه د ملاتړ ترڅنګ له کورنیو تولیداتو ګټه واخلي. داستا کی وسات عفات ستا د سپیڅلې غذا اوس د خدمت ته اړتیا د داستا کی وسات عفات ستا د سپیڅلې غذا د دې سپیڅلې صوبې د دې ګټلې صوبې هم دا عزت او وینو د شاهد شوي اشنا هیواد ساتن غواړي بیا رغون غواړي لاس راوړی بارمران پالن غواړي غم د ځان دی پکار دی غم د هیواد غم د ځان دی پکار دی غم د هیواد زخمی وجودي خدر ملن غواړي زخمی وجودي دا اونۍ یوازې سمبولیک عنوان نه بلکې دا د یو حرکت بدلون او قوي عزم څرګندونه کوي چې موږ باید له وارداتي اقتصاد څخه تولیدي صادراتي او په خپلو پښو ولاړ اقتصاد لرلو ته ولاړ شو. درنو حاضرینو محترمو، صنعت د هر ملت د پرمختګ اساس دی. موږ نن ورځ د هغو هیوادونو شاهدان یو چې یوازې د صنعتي انقلاب له برکته یې خپل زیربنایي بنسټونه قوي کړي، بیکاري یې له منځه وړې، عواید یې زیات کړي او خپلو تولیداتو ته یې په کور دننه او بهر کې ښه مارکیټونه پیدا کړي دي. افغانستان که څه هم د تیرو څه باندې 4 لسیزو په جریان کې د جګړو، اشغال او ویجاړیو سره مخ و، خو د اسلامي امارت په راتګ سره الحمدلله د امن، خپلواکي او اقتصادي فرصتونو دروازه پرانیستل شوې. الحمدلله امارت اسلامی افغانستان برای رشد صنعت و حمایت از تولیدات داخلی در عرصه‌های مختلف همیشه حامی صنعتگران و سرمایه‌گذاران خود در بخش‌های مختلف بوده و در آینده هم میباشد. ما در هر عرصه انشاءالله به خاطر حمایت از تولیدات داخلی خود و به خاطر حمایت از صنعت خود در عرصه‌های مختلف انشاءالله آماده همکاری هستیم. ملت افغانستان در حال تجربه کردن امنیت و ثبات، سرمایه‌گذاری در بخش‌های مختلف، ایجاد شغل برای هموطنان، رقابت با دیگران در عرصه‌های اقتصادی و مبدل شدن افغانستان به نقطه ترانزیت بین آسیای جنوبی و آسیای میانه می باشد. په ورته وخت کې د صنعت او سوداګرۍ وزیر وایي د افغانستان ټول تولیدات با کیفیته په نړیوالو معیارونو برابر دي او اسلامي امارت د پالیسۍ له مخې غواړي افغانستان په صنعتي صادراتي هیواد بدل کړي. همدا عزت او وینو د شاهد شوي اشنا تولید افغانستان با کیفیت است
در هر غرفه‌ای که اینجا افغان‌ها الحمدلله حضور دارند، هر بخشش است، در هر کدامش دست ببانه. کیفیت هم شما نزدیک دیده میتونین، کوالیتی هم دیده میتونین، پیکینگ هم دیده میتونین. هر توانایی را امروز الحمدلله سکتور خصوصی افغانستان در بخش‌هایی که ما تولید داریم الحمدلله میبینیم با کیفیت است. لطفاً تولیدات افغانستان با کیفیت است الحمدلله، هیچ کدامش بی کیفیت نیست. و کسایی که میگن تولید افغانستان بی کیفیت است، دشمن صنعت افغانستان هستند، دشمن افغانستان هستند و دشمن تولیدات افغانستان هستند و نمیخواهند تولید افغانستان خودکفا شود. ما میریم از 50 قلم یا 100 قلم یا 500 قلم، ما فقط اکتفا به این نمیکنیم که ما 500 قلم تولید داریم. هدف ما این نیست. هدف ما در افغانستان به فضل مرحمت خداوند تماما نهادهای امنیتی و نهادهای سکتوری که ما داریم، جناب حاجی صاحب اینجا حضور داره، ما از صنعت افغانستان حمایت میکنیم. ما به صنعت افغانستان ان شاء الله به امید خدا انقلاب میخواهیم در صنعت افغانستان بیاد. البته ما بارها یاد کردیم که ما رقابت میکنیم صنعت افغانستان همراه کشورهای افغانستان همسایه در داخل افغانستان، البته با کشورهایی که سالها تجربه دارند. در دیگر کشورها ما حقیقتا شاید نتونیم، ولیکن در داخل افغانستان ما میتونیم که احسان خداوند با پالیسی های حمایوی خود، با تعرفه های خود، با برنامه ریزی خود، با تماما مسئولیت خود الحمدلله صنعت افغانستان حمایت کنیم. ښکاره ده چې نندارتونونه د هیواد د اقتصادي ودې او سوداګریزو تعاملاتو او اړیکو په پیاوړتیا کې مهم رول لري. بې له شکه چې په نړیواله کچه نندارتونونه بیا د دې سبب کیږي چې د یو هیواد تولیداتو ته نړیوال بازار وموندل شي. که کوم سوداګر د خپل هیواد تولیدات یا محصولات له بازار موندنې پرته نورو هیوادونو ته یوسي، ښایي وړونکي یې له ستونزو سره مخ شي. خو که د دغو توکو کیفیت د کوم نندارتون له لارې معرفي شوی وي، خلک او سوداګر ورسره بلد او کیفیت یې سم ورمعلوم وي، ښایي په پیرلو کې یې ژر اقدام وکړي. هغه سپیره ګلالی حضیرې دلی ګلاب، هغه زخمی طالب جان په زړه داغلی ګلاب. ګورئ له پامه باسئ د امثال علیمو پر ځوانې معذوره کړې دلی ګلاب. هېواد ساتنه غواړي بیا رغونه غواړي، لاسته راوړی بارمران پالنه غواړي. غم د ځان دی په کار دی غم د هیواد، غم د ځان دی په کار دی غم د هیواد. زخمی وجود. خوشبختانه بعد از تحول سیاسی در افغانستان و آمدن امارات اسلامی افغانستان، صنایع در افغانستان داره یک رونق چشمگیری را با خود تجربه میکنه و یک صفحه جدید در تاریخ صنعت افغانستان باز شد. اتخاذ سیاست‌های اقتصاد محوری امارات اسلامی افغانستان سبب ازی شد که 50% فابریکات ما که در جمهوریت بنابر مشکلاتی که وجود داشت، از جمله فساد بسیار گسترده اداری و همچنان فسادی که در گمرکات وجود داشت و همچنان قاچاق مواد خام که صورت می‌گرفت، اینا همش عواملی بودن که 50% فابریکات ما در جمهوریت مسدود شده بود. اما بعد از تحول و آمدن امارات اسلامی افغانستان و مبارزه جدی با فساد اداری و جلوگیری از قاچاق مواد خام ما، این سبب ازی شد که فابریکات ما دوباره روی پای خودش ایستاد شود و خوشبختانه که افغانستان در 133 نوع کالا به خودکفایی و یا هم نیمه خودکفایی برسه و طی 3 سال که 3.5 سال که گذشت با همکاری وزارت محترم صنعت و تجارت 1500 فابریکه جدید در افغانستان احداث شد و بعد از اینکه امر زمین به صنعتکارا دیروز تا یک محفل که دوباره آغاز گردید، روند زمین توزیع زمین به صنعتکارا، بیشتر از 3000 فابریکه دیگه قرار است که به زودی در افغانستان فعال شود. یعنی به این معنی است که ما داریم قدم هایی را به طرف انقلاب صنعتی در افغانستان میگذاریم که سبب پایان دادن به معضل بیکاری در افغانستان خواهد شد.
ګډونوال وایي نندارتونونه د سوداګرۍ په داخلي او بهرنیو مارکیټونو کې د بازار موندنې لپاره ډیره غوره وسیله ده. نندارتونونه د بزګرانو، متشبثینو او تولیدونکو لپاره دا فرصت برابروي چې خپل تولیدات د ملي او نړیوالو اخیستونکو مخې ته وړاندې کړي. دا کار مستقیما د پلور کچه لوړوي او عاید زیاتوي. زخمی زخمی وجودی خدر ملن غواړي زخمی زخمی وجودی خدر ملن غواړي پام بندي تل زړګ یاد د شهید یار پر کوروي چې دستر ګتورو ستا بدستر ګتوروي په واقع چې دغه لیدل کاته د هیوادوالو د کورني تولیداتو څخه یو یعنی ډیر مفید تمامېږي د کورني تولیداتو لپاره. باید زموږ ټول ستاسو هیوادوال باید د کورني تولیداتو څخه استفاده وکړي ځکه چې هم مفید دي، هم ګټور دي، هم په ښه کوالټي کې تولید کیږي. نو زموږ غوښتنه هم همدا ده له ټولو هیوادوالو څخه چې راسي له نندارتون څخه لیدنه وکړي او کورني تولیدات وپېري. دلته چې موږ تاسو اوس یو د افغان پوسټ اماراتي شرکت غرفه ده، له دغه څخه هم په زرګونه هیوادوالو لیدنه کړې ده. موږ ورته د افغان پوسټ د خدمات په اړه بېلابېل معلومات وړاندې کړي دي. د نورو په پرتله چې ورته ګورو ماشاءالله بیروباره پوره شی ګڼو ګڼې ډېره ده. نو موږ خوشحاله یو الحمدلله چې موږ خپل هموطنان خپل هموطنوال مو د خپل داخلي تولیدات ته ډېره مثبته علامه ورته ښکاره کوي او ډېر ورته خوشحاله وي. دا که فیصدي ته واړوو انشاءالله په ډېره لوړه کچه پورې موږ ته دا تمام شوی ده او موږ به انشاءالله کوشش کوو چې همیشه به خپل نمایشګاه کې اشتراک وکړو چې بیا هم وکولی چې خپل وطنوال ته ډېره ښه نتیجه بخش نمایشگاه ورته را پیش کنیم. اختراع نوی کرده که تقریبا یک جنس است به نام کوک که از زغال تولید میشه که برای بلند منزل‌ها به خاطر مرکز گرمی هایش و همچنان به خاطر ذوب آهن، ذوب سرب و ذوب منس و برنس و گپا استفاده میشه که اگر یعنی یک بر سه قبلا اگر 3 تن زغال استفاده میکنن ازنا از 1 تن حتی تا 5 تن هم یعنی در بر میگیره و هر حرارت از آنقدر بلند است که فکر کنین که اگر زغال 3 ساعت بسوزه اینا از 10 ساعت بلندتر میسوزه، یعنی حرارتشان به مو اندازه است. ما از هموطنان خود خواهش میکنم که کسایی که بلند منزل دارن و همچنان فابریکات تولید آهن و گپا دارن میتونن از استفاده کنن. خیلی اقتصادی از اینکه از مازوت و از زغال استفاده میکنن، محیط زیست هم محیط ماحول هم خراب میسازن. از استفاده کنن خیلی خوب است و تا درب کمپانیایشان و تا درب منازلشان رسانده میشه ان شاء الله. د اسلامي امارات څخه د زموږ غوښتنه ده چې دغه سي نندارتونونه نور هم جوړ کړي په دې خاطر چې زموږ تجاران کولای شي دغه نندارتونونو طریقه خپل محصولات نړیوال ته وړاندې کړي او زموږ د بساینې د افغانستان د آبادۍ لپاره بهترینه لاره ده. د ننګرهار وادي کرنیز اماراتي شرکت مسؤلین چې په دغه نندارتون کې د ننګرهار زیتون محصولات نندارې ته وړاندې کړي وو، دا ډول نندارتونونو جوړول ګټور یادوي او وایي چې زرګونو کسانو یې له محصولاتو لیدنه کړې چې دا به د بازار موندنې په برخه کې ډیر اغیزمن تمام شي او همدارنګه زیاتوي چې د تیر کال په پرتله یې د محصولاتو په بیو کې هم 25 سلنه کموالی راوستی. دی تل زرګ یاد د شهید یار پر کوروي چې د سترګو تور. نن ډېر خوښ یم چې په افغانستان په داخل کې خصوصا په کابل کې د چارمین نمایشګاه ملي او بین المللي نمایشګاه کې ګډون لرم او ډېر خوښ یم د اسلامي امارت څخه چې داسې نمایشګاهونه موږ ته نور هم جوړېږي د دې لپاره چې ډېر داسې د افغانستان خلک موږ ولیدل چې د زیتون د تیلو سره دوی شناخت نه لرلو چې دا د کوم ملک دی. نو دغه بزرګونو خلکو په دې نمایشګاه کې ګډون وکړو نو د دې نه دا معلومه شوله چې دا ډېره مفیده تمامه شوله د خصوصا د اسلامي امارت په دغه کړنو باندې او داسې نمایشګاهونه باید موږ ته نور هم جوړ شي چې موږ خارج ته هم لاړ شو او په هغې ګډون وکړو
د مدیر څخه زیاته شکریا بیا ډېره مننه بیا دوی څخه ستا به د سترګو تور وي خیال به یې د تولیداتو او محصولاتو لپاره نندارتونونه په ملي او خصوصي سکتور دواړو کې پرانیستل کیږي ان تر دې چې د کورنیو لاسي صنایعو لپاره له ټولو ښه او مهمه وسیله د نندارتونونو جوړول دي د نړۍ هیوادونه د نندارتونونو په جوړولو سره غوره لاسته راوړنې لري په ټولیزه توګه د لاسي صنایعو او کرنیزو محصولاتو او دوی ته په بیلابیلو برخو کې د لازمو اسانتیاوو په برابرولو کې باید ډیره پاملرنه وشي کار دی غم د هیواد زخمی زخمی وجودي ښه درملنه غواړي زخمی زخمی وجودي ښه درملنه غواړي درمل چا وګټا چا پرختا وګټا مهري چا ادا کړ د چا غزا وګټا درمل چا وګټا چا پرختا وګټا مهري چا ادا کړ د چا غزا وګټا د خپلواکۍ ناوکۍ ستارات پاتې کونډه دا آزادي شهیدا ستا سپېڅلتیا وګټه هېواد ساتنه غواړي بیا رغونه غواړي لاسته راوړی بارمرانه پالنه غواړي غم د ځان در کل این نمایشگاه ها بسیار ارزشمند است برای مشتریان و برای خود صنعتگرا. مشتریان و مردم هموطنان ما میتوانند که با تولیدات وطن ما آشنا شوند با بعضی چیزهای جدیدی که تا هنوز بعضی از هموطنان ما درباره آن خبر نیست و همچنان با صنعتگرای عزیز و تجارای عزیز میتونن مشتریای جلب بکنن و اینجور نمایشگاه ها مفید تمام میشه نظر خودم دا په کورنیو تولیداتو ډیر غټ تاثیر کوي چې خپل هیوادوال خپل کورنی تولیدات وګوري په خو چې ول دغه ځینې هیوادونه به موږ شودې جوس ملایي به وارد کوله اوس دا افتخار ځای دی چې دننه وطن کې موږ دغه شرکتونه لرو چې شودې یا ملایی یا جوس دننه وطن کې د خپل او د افغانانو په لاسو باندې جوړیږي. بسیار زیاد ما خوش هستیم که امروز بیادر افغانستان به طرف یک ترقی و پیشرفت روان است و ما با افتخار میکنیم با امارت اسلامی که زمینه را برای ما مساعد ساختن. امروز امنیت وقتی که امنیت باشه همه چیز پیشرفت میکنه و در نمایشگاهی که امروز شما میبینین تمام تولیدات افغانستان است که ما سر از این افتخار میکنیم به شمول تولیدات پروفیل و نل گل که در افغانستان تولید میشه و ما خودکفا هستیم میتونیم که امروز امی تولیدات خود به خارج از کشور صادر کنیم بسیار به کیفیت عالی و بالا و ما آماده هستیم که حتی مهاجرینی که از خارج از افغانستان بیاید ما کارگر میپذیریم انجینیر میپذیریم ما ضرورت داریم ما آرزوی ما همی است که از بار دوش و از سر شانهای بیگانه ها خلاص شویم. نندارتونونه د صنعتکارانو لپاره فرصت برابروي چې خپل تولیدات مستقیما پیرودونکو سوداګرو او صادرونکو ته معرفي کړي. دا کار د منځګړو کسانو اړتیا کموي او ګټه زیاتوي. د صنعت ونې نندارتون چې د 200 کورنیو شرکتونو په ګډون د غبرګولي میاشتې په شپږمه پرانیستل شو. د غبرګولي تر 11مې د هیوادوالو پر مخ پرانیستی و چې زرګونو کسانو لیدنه ترې کړې ده. زخمی زخمی وجودي خدر ملنه غواړي. درنو لیدونکو دا وه د دې ونې اقتصادي پرمختګ خپرونه چې د افغان تولیداتو د شپږ ورځني نندارتون لپاره مو ځانګړې کړې وه. الله دې وکړه چې خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. که خپرونه مو نه وي څارلې د ملي او ملي نیوز له خواله رسنیو څخه یې څارلی او کتلی شئ. تر بلې خپرونې د الله په امان. ارزخت بیتیلو سرا سمشی چه وچه دختی شی خړوبی نبا اور بشی او غنم شی